زلور على دردوني وزلور على ارمان ما در لغناني واتار على اغريوان ما در لغناني واتار على اغريوان لزان اورکیم لزان یم فنا اختره لزان اورکیم لزان یم فنا اختره دا خوخنگی چیرا درومه په هرچا اختره لزان اورکیم لزان یم فنا اختره دا خوخنگی چیرا درومه په هرچا اختره کس کس تا ګوره یره دا په ماخنه لګیږي کس کس تا ګوره یره دا په ماخنه لګیږي ما سره ستی جمیل مشولې زما اختره کس کس تا ګورا یره دا په ماخنه لګیږي ما سره سې چې میل مشولې زما اختره چې څوک مې زړه وو په چا مې تسلی کېدله چې څوک مې زړه وو په چا مې تسلی کېدله ستا د راتلو نه مخکې لاړو شو جدا اختره دا مې اول او آخري سوال دی خو ردې نه کړې دا مې اول او آخري سوال دی خو ردې نه کړې چې په شونډو را خوره نه کړې مسکا اختره دلر اوبر د پښتنو د حال پښتنو کړه دلر اوبر د پښتنو د حال پښتنو کړه بل حال شونه مونږ کیږي په صحرا اختره بیزو یې نه ده خو نیسته یې د کور ور مات کړی بیزو یې نه ده خو نیسته یې د کور ور مات کړی دومره جرأت لري چې دا کړی په خندا اختره بیزو یې نه ده خو نیسته یې د کور ور مات کړی دومره جرأت لري چې دا کړی په خندا اختره کابل کې نشته امن دلته هم حالات ښه نه دي کابل کې نشته امن دلته هم حالات ښه نه دي ښه نو تر کمې به اخلاص کوي جړه اختره کابل کې نشته امن دلته هم حالات ښه نه دي ښه نو تر کمې به اخلاص کوي جړه اختره دا مې اول او آخري سوال دی خو ردې نه کړې چی پشوندو را خوره نکلی مسکا اختر وڑکے مسافر شا کبا فی مورد غریبی ور کڑے منا مرد اشد زخ جاڑم کجاڑم آ